جومات ته نظم په محراب کې بچا بم ایښی وي. جومات ته نظم په محراب کې بچا بم ایښی وي او مورې لمن باندې لمونځ کوم قبلیږي که نه. مورې لمن باندې لمونځ کوم قبلیږي که نه. سلامونه مې وکړئ ستاسو ملګری ستاسو ورور ارون باچا یم او سره د خپل ګران ملګري اسد علي سره او ډېر ګران ملګری سالم سنګین صاحب هم راسره ناست دی. یقینا کتونکو خبرې به ډېرې کول نه غواړو څنګه چې تاسو ته پته ده کومه پیښه چې راغلې ده کومه سانحه چې راغلې ده په پېښور کې د مسجد د دماکې په حوالې سره نو خواته راسره ناست دی ډېر خوږ ژبی شاعر سالم سنګین. یقینا تاسو به د دوی شعرونه اورېدلي کتلي به وي خوندونه به مې ترېنه اخیستي. نو په دغې دماکې په دې موضوع باندې یو ډېر ښایسته نظم یو ښکلی نظم یې تیار کړی غواړم چې دا نظم ترېنه ریکارډ کړو ستاسو سره شریک کړو. دا د هغه کم شهیدان چې دي په دغه مدرسه کې په دغه جومات کې نور داسې علیمان وغیره څوک چې پکې دا هغه ټولو ته ډالۍ نو الله پاک دې د هغوی د شهادت چې کوم دی قبول کړي او د هغوی مور پلار له دې الله د زړه صبر ورکړي. په دغې حوالې را سره سالم سنګین صاحب یو ډېر ښکلی نظم تیار کړی. ډېره زیاته مننه کوم ارون باچا ستاسو هم ډېره مننه کوم او د ګران ملګري اسد هم ډېره زیاته مننه کوم. دغه نظم به درسره شریک کړم چې اختره تا ته څنګه اختر ووایم اختره تا ته څنګه اختر ووایم زه پکې چاته بختور ووایم ته چې راځې نه لږ تپوس خو وکړه ته چې راځې نه لږ تپوس خو وکړه زموږ په خوارو لږ افسوس خو وکړه موږ له خو څوک خوشحالي نه راکوي په غم کې څوک تسلي نه راکوي. ته چې راځې نه لږ تپوس خو وکړه زموږ په خوارو لږ افسوس خو وکړه موږ له خو څوک خوشحالي نه راکوي په غم کې څوک تسلي نه راکوي په هر یو کور کې راته غم ایږدي او په ډک جومات کې راته بم ایږدي. دا شعر یو ځل بیا مننه. په هر یو کور کې راته غم ایږدي په ډک جومات کې راته بم ایږدي شر خوښوي ارزه کې شور وباسي منګه د کلي او د کور وباسي دا چې مینن د خپلې کور وباسي دا بل څوک نه دی ما خپل ورور وباسي دا چې مینن د خپلې کور وباسي دا بل څوک نه دی ما خپل ورور وباسي. ای ما که وجنې ما ګناه کړې ده ما حق ویل دی ما خطا کړې ده زما د خور د سر په څه سر تور شو د هغه مور زوی په څه بېکور شو. ای ما که وجنې ما ګناه کړې ده ما حق ویل دی ما خطا کړې ده زما د خور د سر په څه سر تور شو د هغه مور زوی په څه بېکور شو. اختره راشه هر کلی جاړي خار جاړي راشه چینه جاړي چینار جاړي په هر یو کور کې جنازې پرتې دي او د چا سرونه او د چا خپې پرتې دي. دا شعر یو ځل بیا مننه. اختره راشه هر کلی جاړي خار جاړي راشه چینه جاړي چینار جاړي په هر یو کور کې جنازې پرتې دي د چا سرونه او د چا خپې پرتې دي. سنګین ماشومان خپل کوڅو ته جاړم سنگین ماشومان خپل کوڅو ته جاړم په دې ټپه درنه ګیله رانغاړم. اختره زه په هغو ورشه اختره زه په هغو ورشه څوک چې د امن ځای کې عمر تېروي نه څوک چې د امن ځای کې عمر تېروي نه څوک چې د امن ځای کې عمر تېروي. ډېر ښه ډېر زبردست نظم تاسو اورئ. یقینا د دغې بم په حواله د دغې مسجد په حواله د دغې شهید د ماشومانو په حواله باندې یقینا چې تاسو